وای مر په دوا غوتو باندې نه پټي نو الله په فضل او الله په کرم سره زمون لغمان خلاصه کوي بلچټ افغانستان ته دا معلومات شوه ټول افغانانو ته چې بادسازه په برخه کې زمون محترم والی صاحب اتل دی او داسې اتل دی چې حسن خان والی حسن خان به زمون مشرانو یادو هغه موږ نه هېر شوی دی خو دا بیا زمون محترم جنرال صاحب د امن او د امنیت اتل دی اور سرا رئیس امنیت اغم د کار سړی دی او ټول امنیتی افسران او زمون مشران زمون اتلان دی الله دې د دوی په ژوند کې برکت وګرځي ثانیاً پولیس وای خادم تا او پولیس خولس د معنا د ولس خادم د ولس خدمتگار پولیس د ولس خادم او د ولس خدمتگار معنا ده الله رب العالمین فرمای ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه وای پخپل لاس باندې ځان هلاکت تما چوي پخپل لاس باندې ځان هلاکت تما ګرځوي چې په لوی لاس خپل ځان هلاکت ته ورځوي معنا دا ده پولیس سره نه امداد پولیس سره نه کومک پولیس سره نه همکاري معنا دا ده ځان کم دی تا چول ځان هلاکت تا چول عزتمندو همدغه پولیس دي همدغه امنیتي ځواکونه دي چې زمونږ ناموس په امن دی همدغه ځواکونه دي چې زمونږ په وطن کې امن او زمونږ په ولایت کې امن دی همدغه پولیس دی چې دلته نظام دی او نظم دی که پولیس او زمونږ امنیتي ځواکونه نه وي نو دلته به الګولی آی ایس آی غواړي همداسې پاکستان مرتد حکومت غواړي همداسې چې دلته پټاکسنو باندې بیا پټکي والا دې ګرځي پټکي لاندې نور پته نه لګي چې دا ملا دی که نه دی بې نظمه او بې نظمي چې څنګه مخکې دلته راوسته او بیا همدغه پروګرام لري چې پټګی دی هر سړی تړي نو افغانستان کې خو دا بدبختي دی چې د چا پټګی غټ یا غټ مولوي صاحب دی که پکول یې په سر یا غریب علم کې څوک نه حسابوي او خلک متاثر هم شي چې څنډې غټي پردے غٹی و یار لوی عالم دے کافر ملا وی راغلے او خدای دا خبر ہے حسین دے کافر ملا ہی او یقین کہ چاغا علم تے بغورے زمنگا الحمدللہ در دا قاری صاحب رفیع اللہ خان دزڑن اور سرمین لرم اللہ دے جوندے لری او تا زمنگا حکیم صاحب دے ادم اللہ جوندے لری دل تے دیر علماء کرام دی او یو خبر قوم زمنگ دشمن بیام غاڑی چ پولیس انزوا کی زمنګ نظامی افسران انزوا کی خراب کی خدا اجازت مونږ نه ورکړو نن چې مونږ ژوند کوو نن چې زه درس کوم ماخام درس د جنرال صاحب راتلو نه مخکې یو کال کېده چې ما خپل مسجد کې درس نه شو کولای یو کال کېده چې ما په خپل مسجد کې چې په مازه به ولاړو ما دا سړ به مې خارخ کوو ما له اوس به ډز را باندې کی یو کار کېده چې زمونږ د محلې زمونږ د کلي غټان غټان مشران زما مخې ته به نه کېناسېده جمعې په ورځ وایي مولا یونس هسې هم غرق دی ده باندې خو هسې هم انفجار کېږي چې موږ ورسره غرق لرې به ناستو نن الحمدلله په لغمان کې سکون دی نن په لغمان کې امن دی دا د محترم والی صاحب محترم جنرال صاحب محترم منصوبین چې دلته ناست دي دا د لغمان د ځواکونو د لغمان د ځوانانو د پولیسو د دو د دو چې دا مهنت او جنن د تپارم پیزا کې نه شو عزتمندو پولیس سره نه همکاري معنا دا ده چې ځان هلاکت ته اچول معنا معنا دا ده چې بې نظمي پیدا کول او د حالات خرابول او موږ د دې خبرې اجازه چا ته نه ورکو چې د حالات خراب دي الله رب العالمین د دوی په ژوند کې برکت پیدا کی خوربت ہے او خبره درته کوم عزت مند مشرانو نه درته خواص مې ده چې څنګه چې پولیس قربانی ورکړي د دوی پښتنه وشي د دوی د کونډو پښتنه موږ وینو په مطبوعاتو کې چې مسلسل کومکونه کوي الله دې تاسو سره خو کی خبرې کوم بیا هم درته وایم
جنرال صاحب شرزاد سو پیر غنم اخستی وړه اخستی دی سوال کړه شرکتونو نه دارنګ والی صاحب دام درته وایو درته مشرانو ته وایو چې دوی سره کومګو کوي کدو دو لاس دیوي ورشي نو ان شاء الله نور کسان بم دیتا جذب شي او قرباني ته تیار شي. Thank you.